بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نو مونږه د فعل بحثونه چې دا شروع کړیو. مونږ هر فعل چې دا عمل کوي هغه فعل معروف ته او که فعل مجهول له پر تیر سبق مونږ دا ویلو فعل معروف فاعل لره رفع ور کوي او نور رسول الله نسب ور کوي او فعل مجهول د فاعل په ځای باندې مفعول به لره رفع ور کوي او فاعل لاغه حذف کړل شوی مفعول د قائم مقام یې لره رفع ور کوي. بیا مونږه په تیر سبق ویلو چې د ماضی مجهول ته جوړولو طریقه مونږ ویلې وا او د مضارع مجهول له جوړولو طریقه. نو اسانه خبره ده چې کله موږ د ماضی معلوم د ماضی مجهول جوړو او له ارله حرکت د ضمیر ور کو ما قبل اخر له بکسرور کو نو چې څومره حروف متحرک یا په مضموم کو او په کتاب کې د سری کې دي چې کم بابونه دي چې راغي په شروع کې تار اغری وي نو بای کې بلولین دوه حرفونه مضمومي او ما قبل اخر به مکسور وي. کله کې په شروع کې حمزه وصله راغلي نو اولنې او دریم به مضمومي ما قبل اخر به مکسور وي او کنه په شروع کې تار اغلی با او نه په شروع کې حمزه وصله راغلی با نو بیا به صرف او نه الله زمو ما قبل اخر له کسر ورکو. دا مضارع مجهول جوړول طریقه ده چې ما قبل اخر له فتح ورکو علامت مضارع مضمون کو مضمون نه وما قبل اخر له فتح ورکو او د اجواب بای کې موږ ویلو چې درې طریقې دي نقل حرکت عطف حرکت او اشمام. نن سبق کې د فعل یو بل تقسیم کوي چې فعل په دوه قسمه باندې دی فعل لازمی او فعل متعدی. لازمی فعل هغه ته ویل کېږي چې هغه صرف په فاعل باندې پوره کېږي دا هغه معنی په فاعل باندې پوره کېږي سبل څه د فاعل نه علاوه بل څه متعلق د حاجت نه وي. او متعدی دي ته وایي چې هغه د هغې معنی باندې فهم یعنی په هغې معنی چې دا موقوفي د فاعل نه علاوه په بل څه باندې یعنی عام طور باندې مفعول به وي چې یوازې په فاعل باندې هغې معنی نه پوره کېږي بلکې مفعول به ته ضرورت وي. لکه زي مې قام زیدون زید ودرېدو نو بس خبره په ذهن کې رااله بس هر چا ته پته چې بس پسمه باندې ودرېدل کېږي یا د جلسه زیدون زید کېناست دا فعل لازمي دی. وګته ضربه زیدون نو دا ضربه چې زید وهو نو خامخا څوک به چې موجود چې به وهلای نه دا ضربه فعل متعدی دی. دا لازمی او متعدی پہچان ماته اوس چې اثر لیول پہچانونه دي خو صرف یو پکې ټول آسان پکې دا دی چې د اردو ترجمه موږ کوو نو سی به پکې چراتله کړه دا فعل متعدی وي او که سی پکې نه راتله نو بیا دا نه پکې راتله نه نون یا نه دا نه پکې راتله نو بیا به دا دغه متعدی به یو چې نه راتله پکې جو بیا هغه لازمي ده. اوس ګوره موږ قام زیدون نو موږ څه معنی کوو زید کڑا ہوا جلس زیدون زید بیٹھا وما ضرب زیدون زید نے مارا نو دا ضرب جندا فعل متعدی ده. اکل عمرو عمر نے کانا عامر نے کایا نو دا اکل جندا فعل متعدی ده. د څه څومره هم تاسو دا غراو باسي کنه یا فعل لازمی دا در پہچان دي عام طور باندې ثلاثي مجرد فعل لازمی راځي اباب افعال نه فعل متعدی راځي د باب تفعیل نه فعل متعدی راځي وایي به نه ها. اوس دا متعدی چې کنه د دې درې قسمونه دي. څو قسمونه دي؟ درې. یو هغه دی دا بالکل د دې دوه فصلونو نه د دې دوه فصلونو خلاصه ده د دې دوه فصلونو خلاصه ده. اول منګه دا خبره وکړه چې فعل په څو قسمه ده فتوا یو لازم او بل څه متعدی. متعدی څه ته وایي چې یوازې په فاعل باندې دغه معنی نه پوره کیږي بلکې مفعول به ته حاجت وي. او لازمي څه ته وایي او چې متعدی وي کنه نو د متعدی اول درې قسمونه دي. نمبر 1 دا متعدی به یک مفعول متعدی به یک مفعول. نمبر 2 متعدی به دو مفعول او نمبر 3 متعدی به سه مفعول. مطلب دا دی چې دا فعل چې کوم متعدی دی یا به یو مفعول ته متعدی شوی دي کې بیا سی وځو یا به دوه مفعول ته متعدی شوی او یا به درې مفعول ته متعدی شوی. که یو مفعول ته متعدی شوی دی مثال له ضرب زیدون عمرا ها وسی یو فعل دوه مفعول ته متعدی شوی نو دا به دوه حالونه خالي وي یا به په دوه مفعول کې په یو مفعول باندې اکتفا جایز وي او یا به په دوه مفعول کې په یو باندې اکتفا جایز نه وي. مطلب دا دی چې په دوه مفعولونو کې به یو مفعول حذف کول جایز وي
او یا بدای چې په دوه مفعول کې به یو مفعول حذف کول جایز نه چې عام افعال چې څومره هم دي کنه نو هغه دغه وی دوه مفعول د متعدی په دې کې په یو باندې اکتفا جایز وي او افعال قلوب کې چې ده نو په دې کې په دوه کې په یو باندې اکتفا جایز نه وي افعال قلوب اول موږ ویلو کنه وای تاسو شیخ دیگر افعالی یقین و شک بود کابردو اسم هست جو تمیز باشد منکر هر نه هست جو دراید هر یکی منصوب سازد هر درا هل تو باشد بارین تو پس عزب تو بازان پس ظننتو بارائتو پس وجدتو بے خطا نو د باب علمتو دې د باب علمتو وي افعال قلوب فافعال قلوب کې دا دو مفعوله دا مبتدا خبر وي دا دو مفعوله سوي مبتدا خبر وي اصل کې مبتدا خبر وي او په مبتدا خبر کې یو حذف کول ته دا صحیح دي لکه دا علمتو زیدا فاضلا علمتو زیدا فاضلا نو ګوره دلته دا اصل کې زید فاضلون سو په اصل کې زید فاضلون نو دلته کې دا دو مفعوله دا کار په اصل کې مبتدا خبر او مبتدا خبر کې یو حذف کول دا جایز نه دي او شو مې باندې او چې په یو باندې په اکتفا جایز لګا مې اعطيت زيدا درهما اعطيت زيدا درهما نو ګور دا مبتدا خبر نه جوړيږي زيد درهمون مبتدا خبر جوړيږي نه جوړيږي तो जैसे मैंने اعطيت زيدا मैंने زيد को दिया او اعطيت درهما मैंने उसको درهم दिया غاڼ ویل شي هغه پوه شو مې معنی اعطيت زيدا هم ویل شي او اعطيت درهما هم ویل شي او متعدی به سي مفعول چې هر هغه فعل چې هغه درې مفعول ته متعدی شي او دا یو څو بابونه دي وټګري نبأ انبأ او اخبر خبر او حدث ارى انبأ ارى انبأ نبأ اخبر خبر او حدث بدی کې دا درې مفعول ته متعدی او بدی کې دا درې مفعول چې دي کنه بدی کې دا او اخرنی په مفعولا اخرنی په مفعولا دا به مبتدا خبر وي اخرنی په مفعول به څه وي مبتدا خبر وي نو بدی کې دا اخرنی په مفعول به څه وي لکه په منځله د په مفعول واښو مې باندې نو ځوان به یا حذف کې یا به یو براوړي لکه دسه د مثال له اعلم الله زيدا عمرا فاضلا حدیث یو اعلم نه اعلم فاضلا نو ګوره دلته دا بچی کنه په اخر کې دا مبتدا خبر دي کنه نو اعلم الله زيدا عمرا فاضلا نو بدی کې دا ګوره اعلم فعل لفظ الله دا فاعل زيد المفعول اول عمرا المفعول ثاني فاضل المفعول ثاني نو دا اخرین بچو کم دي دا به په منځله مبتدا خبر دي یا بل ادوان حذف کې او یا بل ادوان راوړي لکه د سویل شي اعلم الله زيدا چې دوان حذف کې د سم جایز ده او د سم جایز ده چې د سوې اعلم الله عمرا فاضلا ودا ناروا ده چې په توې اعلم الله زيدا عمرا یلزم اعلم الله زيدا فاضلا دا اخرنی به مفعول په منځله د یو مفعول دي په حذف کول او په نه حذف کول دي په دې باندې پوه شئ تاسو ها نو فعل به خالی دي د فعل یا لازمي یا متعدی وي چې متعدی وي یا یو مفعول د متعدی یا بدو ده یا بدلو ده چې یو مفعول د متعدی ضرب د نام راځي او دو مفعول د متعدی د خالی د حالونه په دو کې په یو باندې اکتفا جایز وي مطلب په دو مفعولونو کې د یو مفعول حذف کول به جایز وي او دا کله چې د افعال قلوبنا علاوه نور چې کوم افعال دي دو مفعول په کې راغلي واښو مې معنی او چې فعل متعدی دو مفعول تا او په دوه کې په یو باندې اکتفا جایز نه وي نو هغه د صحیح مبتدا دغه افعال قلوب او په دې کې ولې په دوه کې په اکتفا جایز نه ځکه چې دا په اصل کې سوي مبتدا خبر او د دې ځوان هغه مضمون جمله دا یو مفعول د مفعول او چې متعدی به سي مفعول نو دا شپږ افعال هو اعلم ارى انبأ نبأ اخبر خبر او حدث نو بدی کې دا درې مفعول غواړي او په درې مفعول کې په یو باندې اکتفا جایز ده خو دې وکړي چې لکه اخرنی په منځله دی باندې چې اخرنی په یو ځای یا به یو ځای راځي
په دې باندې پوه شئ. اوس وګورئ څه خبرې اترې پکې نورې جدا دي د دې نه. نو دا د دوو فصلونو خلاصه ده. په دې دوو فصلونو کې څه دغه خبره ده. وګوره ورته فصل الفعل اما متعدين، فعل به يسوي متعدي وي. متعدين په اصل کې څنګه وو؟ متعديون. څو په اصل کې نو يدعو يرمي د وجنه یا موږ ساکن کړله متعدين شو او بیا متعدين. متعدي څه وي؟ وهو ما يتوقف فهم معناه على متعلق غير الفاعل، چې دا غي په معنا باندې پوهه کېدل، دا غي په معنا باندې پوهه کېدل موقوف وي په یو متعلق باندې، خو متعلق د فعل د فاعل نه علاوه. نو په آسان الفاظو کې دي چې متعدی ته ویل کېږي چې دا غي په معنا باندې پوهېدل په موقوف په مفعول باندې موقوف وي. خو یعنی بغیر د مفعول نه دا غي په معنا باندې پوهېدل لګران وي. بغیر د مفعول نه دغه په معنا باندې پوهېدل څه وي؟ ګراني. وما يتوقف فهم معناه، چې موقوف وي دغه په معنا باندې فهم على متعلق په متعلق باندې په متعلق د فاعل علاوه لکه ضرب. واما لازم او یا لازم وي وهو ما بخلافه، او لازم ایت ولکه چې هغه دی خلاف وي. دې خلاف څه مطلب وو؟ یعنی دغه د معنا فهم دا موقوف نه وي په متعلق باندې. كقاعده وقام، لك قاعده او قام شو. په دې باندې پوه شئ تاسو. بیا وایي والمتعدي قد يكون الى مفعول واحد، متعدي کله به یو مفعول د متعدي شوی. كضرب زيد عمرا، لك ضرب زيد عمرا شو. دې ترکیب څنګه یې لګه ضرب فعل او زيد فاعل او عمرا. والى مفعولين او کله بدا سو مفعول د متعدي شوی زودا. لك اعطى زيد عمرا درهما، اعطى زيد عمرا ترکیب نشم کوله کنه. اعطى فعل زيد فاعل عمرا مفعول به اول او درهما مفعول به. ويجوز فيه الاقتصار على احد مفعوليه، او پدی کې په دوه مفعول کې په یو مفعول باندې اکتفا جایز ده. په دوه مفعول کې په یو مفعول باندې اکتفا، لکه اعطيت زيدا هم ویل شي او اعطيت درهما هم ویل شي. یعنی په دوه مفعول کې یو مفعول حذف کول جایز دي. بخلاف باب علمتو، بخلاف د باب د علمتو نه. باب علمتو نه مطلب دا دی یعنی هغه فعل چې هغه دوه مفعولین ته نسب ورکي او هغه دوه مفعولونه په اصل کې سوي مبتدا خبر وي. او دا کوم افعال دي؟ افعال قلوب، چې هغه به بل فصل کې را روان دي افعال قلوب. والى ثلاثه مفاعيل، او کله با دا درې مفاعيل تبع محتاجوي. لك اعلم الله زيدا عمرا فاضلا. وزي ترکیب څنګه؟ اعلم فعل لفظ الله فاعل، زيدا مفعول اول، عمرا مفعول ثاني او فاضلا. ومنه او ددينا يعني يو اعلم له او شپږ نور دي. ارى، انبأ، نبأ، اخبر، خبر او حدث. يعني صرف دا وجري کنه دا وا د درې مفعول غوړي. اعلم، ارى، انبأ، نبأ، اخبر، خبر او حدث. وهذه السبعه او دا وجري دغه خبره ما جرته وي. وهذه السبعه مفعولها الاول مع الاخرين كمفعولي اعطيت في جواز الاقتصار على احدهما. واذا وجري بديږي دا دوه مفعول کنه، بديږي دا اولنې مفعول د دوه مفعول سره د اخراني دوه مفعوله دا په منزله د یو دی. لکه څنګه چې منګه پرې نورو کې دا افعال قلوبنا علاوه، دا افعال قلوبنا علاوه په دوه کې په یو باندې اکتفا جایز ده کنه. ځکه شان دي پرې دریو کې په یو باندې اکتفا جایز ده، خو دا اخرنی دوه په منزله دی وي. مطلب دا دی چې یا به د اخرنی دوه پاتې کې او اولنې به حذف کې، او یا به د اولنې حذف کې او اخرنی دوه به پاتې کې. خو دا څه نشي کولای چې یو اولنې او یو دریم پاتې کې، یا یو اول او یو دریم پاتې کې. پوه شئ؟ دا اخرنی دوه دا چونکې سری په اصل کې مبتدا خبر دي، نو دا څنګه په جمع باندې یا زی او یا بس کوي یا برازي. پوه شو به معنی. وهذه السبعه او دا اخرني وجه كم دي كان دا اعلم، ارى، انبا، نبا، اخبر، خبر، حدث. مفعولها الاول مع الاخرين، ددي اولني مفعول دا اخرني وسرا كمفعولي اعطيته پشان دا دو مفعول دا اعطيته دي في جواز الاقتصار على احدهما، چې په جایز کې دوه اکتفا په دوه کې په یو باندې. لکه ته اعلم الله زيدا، نو دلته په اعلم الله زيدا کې څه چلو شو؟ اخرني دوه په حذف شول کنه. والثاني مع الثالث،
او دویم د دریم سره لکه ته شوې ما که مفعول او دویم د دریم سره که مفعول علمته مطلب یې دا دی لکه چې دا دویم او دریم په دې کې په یو باندې اکتفا جایز نه لکه څنګه چې په افعال قلوب کې په څو کې یو نشي حذف کولای نو دغه شان دي د اغنیت بو کې یو چې نه نشي حذف کولای وجه یې څه ده چې دا په اصل کې څه دي ها كمفعول علم في عدم جواز الاقتصار على احدهما فلا تقولوا اندسن شويله اعلمت زيدا خير الناس اعلمت زيدا خير الناس نشويله ولي دلګي په دویمه اکتفا کړی د بغیر د دریم بل تقولوا بلکې دې سوې اعلمت زيدا عمرا خير الناس اعلمت زيدا عمرا خير الناس الګه ما زید پوه کو چې د عمر د ټولو خلکو نه سره بهتر دی پوه دی الګه پوه شو به باندې پرې باندې پوه شوي بیا راته د دې خلاصې مې فعل په دوه قسمه یو لازمي یو متعدي لازمي دي ته وایي چې هغه صرف په څه باندې پوره کېږي او مفعول به دی حاجت نه وي او متعدي څه ته وایي چې د هغې معنی یوازې په فاعل باندې نه پوره کېږي بلکې مفعول به ته حاجت وي بیا فعل چې متعدي کېږي یا به یو مفعول ته متعدي وي یا به دوو ته متعدي وي چې دوو ته متعدي وي نو بیا په یو باندې به اکتفا جایز وي یا په یو باندې به اکتفا جایز کله به جایز وي او کله به نه جایز نو چې کله راځو مفعول مبتدا خبر وي جو بیا په یو باندې به اکتفا جایز نه ده او دا په کم ځای کې دا په افعال قلوب کې وي او په کم ځای کې چې دا دوه مبتدا خبر دا دوه مفعولونه دا مبتدا خبر نه وي دوه مفعولونه مبتدا خبر نه وي نو په دې کې په یو باندې اکتفا جایز ده او دا کم دي دا افعال قلوب نه علاوه کله کله په فعل متعدی درې مفعول ده درې مفعول ته په کله متعدی وي چې دا او بابونه راشي اعلم ارى اما انبا اخبر خبر او حدث پوه شئ نو په دې کې دا درې مفعول ته متعدی خو په دې کې دا اخرنی دوه مفعول ده چونکې مبتدا خبر وي یا به تر دوانه حذف کې اخرنی دوانه او یا به یو جننده به حذف کې اولنه په دې باندې پوه شئ خادي وس مخکې د افعال قلوب ذکر کړي نو افعال قلوب خو مونږه ویلي دي چې افعال قلوب دې ته څنګه وایي کنه چې د دې تعلق چونکې د زړه سره دی د دې تعلق چونکې د څه سره دی د زړه سره نو دې ته څه ویل کېږي افعال قلوب په دې افعال قلوب کې دې ته افعال یقین او شک هم ویل کېږي څه ورته وایي افعال یقین او افعال شک افعال یقین چې هغه یقین د پاره راځي او شک چې هغه د ظن غالب د پاره راځي او په دې کې درې چې د یقین د پاره دي او درې په کې د شک د پاره دي ظننتو حسبتو او خلتو ظننتو حسبتو او خلتو دا په کې د څه لپاره دي د شک د پاره او علمتو رأيت وجدتو دا په کې د یقین د پاره دي او زعمتو چې دا احام ده دا یقین د پاره هم راځي او د شک د پاره هم راځي شعر څنګه له دیگر افعال یقین او شک بوت کابر دو اسم و نور افعال یقین او شک دي چې دا راځي په دوه اسمونو باندې چو درای د هر یکی منصوب ساتت هر درا وکړه چې دا راشي د افعال قلوب سامل له چې دا په مبتدا خبر داخليږي او مبتدا خبر د ځوانو لا نسب ورکې د صد وجنا نه مفعول به د وجنا دا کم دي خلتو باشد با علمتو پس حسبتو با زعم پس ظننتو با رأيتو پس وجدتو به خطا الګه پوه شو به باندې نو دا وی افعال القلوب افعال القلوب کم دي علمتو ظننتو حسبتو او خلتو نو بری کې دا علمتو ټکټ ته ظننتو حسبتو خلتو دا درې واړه ظننتو حسبتو خلتو دا درې واړه افعال الشک دي دا درې واړه څه دي افعال الشک او رأيت علمت رأيت وجدت دا درې جندا سری افعال یقین وزعمت دا زعمت جندا مشترک دی د شک او د یقین دوه لپاره دي دا عمل کې بچا داخليږي نو دا کوي وهي افعال تدخل على المبتدا والخبر دا افعال داخليږي بچا باندې فتنسبهما او عمل کوي د مبتدا او خبر ځوان لرا نسب ورکوي ولی على المفعوليه د سره وجنا لکه علمت زيدا عالما علمت زيدا عالما ترکیب نشم کوله کنه را واعلم ان لهذه الافعال خواص او پوښ چې لري افعال د لپاره خاصیتونه دي سودي سری خاصه ده ویل کې ما یوجد فيه ولا یوجد فی غیره چې بریګه مونږ لګي او پنور کې نو څلور خبرې دي ما ته فکر دی کنه پدې کې یو خبره راځه چې لکه موږ وی چې کوم فعل چې متعدد و مفعول وتا نو بای کې په یو باندې اکتفا جایز وي په افعال قلوب کې په دوو کې په یو باندې اکتفا جایز ولې
زکه چې دا مفهوم مفعول په اصل کې مبتدا خبر دی په اصل کې څه دي او مبتدا خبر کې یو حذف کول جایز نه او دویمه وجه دا چې په دې کې اصل کې د مضمون د جملې مضمون مفعول وي د جملې مضمون به څه وي مفعول وي نه چې یو د تلقین بیا مضمون د جمله نه برابرېږي دویمه خبره ده چې دا افعال قلوب عوامل ضعیفه دي عوامل ضعیفه کله دې دا معمولات په ترتیب باندې وینو دا به عمل کوي مطلب لاول دغه راغلی دا فعل راغلی بیا به دوه مفعول راغلی جو عمل کوي یعنی نسب ور کوي خو کچر دا د افعال قلوب په میچ کې رالو یا افعال قلوب رست رالو نو بیا به عمل ور کول جایز دي پوښوي عمل ور کول بیا سړي جای کور کوي ولا دوم خلا او کنه ور کول دوم خلا او دریم دا دی چې کله دا د حروف استفهام یا د حروف نفي نه مخکې راشي دا حروف دا افعال سره راشي دا حروف استفهام نه مخکې راشي یا د حرف نفي نه مخکې راشي نو بیا دا عمل نه کوي بیا دا عمل لفظي طور باندې عمل نه کوي او معنوي طور باندې عمل کوي او څلورم نمبر خبره ده چې په افعال قلوب کې د فاعل او د مفعول دواړو یو ضمیر کې دي شي چې فاعل او د مفعول باندې یو ضمیر په عام افعالو کې دې څه کېږي او په افعال قلوب کې دې څه کېږي چې د فاعل ضمیر او مفعول ضمیر دا باندې یو کس راځي باندې یو کس راځي واښو نه وجه او کله چې په دې افعالو کې دا خپل معنی به نه بلکې دا افعال د نور معنی باندې راشي نو بیا به هم د دې دغه عمل بنئ پوه دا پنځه خبرې شوې یو خبره ده اولنۍ خبره په افعال قلوب کې سره چې په دې کې په دوه مفعول کې یو مفعول حذف کول جایز نه دي پوه شئ ځکه چې دا په اصل کې مبتدا خبرې ویم دا دی چې کله دا عوامل ضعیفه دي چې معمولات په ترتیب باندې عمل به بګی کوي خو کدا افعال قلوب مخکشول یا په میس کې راغلل نو بیا عمل ورکول او نو ورکول دواړه جایز دي دریم نمبر چې کله دا افعال قلوب دا د حرف استفهام نه مخکې راغلل یا د حرف نفي نه مخکې راغلل نو بیا به هم دا لفظي طور باندې عمل نه کوي اصل ربا خبره ده چې په افعال قلوب کې د فاعل او د مفعول د دوانو یو کس ته چلند راځي کې چې دوانو مرجع یو کې شي د فاعل د ضمیر او د مفعول د ضمیر په هم افعال کې نشي کېږي او بری کې شي او چې کله په دې افعال کې د نور او افعال معنی پرته ده نو چې کله دا افعال په خپل معنی باندې د نور افعال په معنی باندې وي نو بیا به دا عمل نه کوي نو مفعول د بنسب نور کوي په دې پوه شئ وګوره ورته اوس کتاب ده وعلم ان لهذه الافعال خواص پوښتنه لري افعال د لپاره خاصیتونه دي نمبر 1 منها یو داغینا الا تقتصر على احد مفعوليها چې په دوه مفعول کې په یو باندې اکتفا جایز نه چې اکتفا ونکړي چې په دوه مفعول کې په یو ولی دغه چې باصل کې داسې وي مبتدا خبر وي بخلاف باب اعطيت بخلاف د باب د اعطيتنا چې پای کې د ادوانه مفعولونه دا مبتدا خبر نه فلا تقولوا علمت زيدا نو علمت زيدا نشي ویله علمت زيدا نشي ویله او دواړه مفعوله بیا حذف کوي یا به پاتې کوي خالي او قران مجید کې څنګه و يوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم انهم فيكم شركاء زعمتم باصل کې زعمتموها اياهم دواړه مفعوله چې دا حذف کړی ومنها جواز الالغاء اذا توسطت او د دینه دا جائز دي الغاء معنی یعنی لغو کول عمل لري پر خودل جائز دي لغو کول لغو مطلب سره چې دې دا عمل چې نه ونه کی اذا توسطت کله چې دا سره ممنځ کې راشي لکه زید ظننت قائم نو دلته دا ظننت چې نه دا سره ممنځ کې راغله نو ځوان مفعول له نسب نه لري ورکړای او تاخرت يدوانه مؤخر راشي لکه زید قائم ظننت لکه پوه شو بني معنی دې کې وځه ترکیب څنګه کومه لکانو زید مبتدا قائم ولا خبر مبتدا خبر جمله اسميه خبريه او ظننت فعل فاعل جمله فعليه معترضه جمله فعليه معترضه لکه پوه شو بني معنی او تاخر دې کله مؤخر نه بیا متقصد ترکیب زید قائم بجدا جمله او ظننت بسې جدا جمله لکه پوه شو بني معنی ها نو اذا عامل ضعيف له نو د دې وجنه کا عمل ورکه جم جایز ده لکه دې څه ویل شي زیدن ظننت قائما نو بیا به ترکیبي ظننت فعل فاعل او زیدن مفعول به اول او قائما مفعول به ثاني پوه شئ ها ومنها او د دې یو داري انها تعلق
چې معلق کول کېږي بلا اذا وقعت قبل الاستفهام معلق کول کېږي وکړه چې راشي مخکې استفهام نه لکه علمت ازید عندك ام عمرو یعنی ما دا خبره معلومه کړی ده چې اساس رزيت یا عمر ده وقبل النفي یا نفي نه مخکې راشي لکه علمت ما زيد في الدار ما دا معلومه ده چې په کور کې زید نشته نه وقبل لام الابتداء وقبل لام الابتداء نه مخکې راشي علمت لزيد منطلق پدې کې څه لګا چې دا افعال چې کله د حرف استفهام نه مخکې راشي یا د حرف نفي نه مخکې راشي یا د لام ابتداء نه مخکې راشي نو پدې کې با لفظي تور باندې عمل لګي د دې وجه دا چې د استفهام او حرف نفي دا صدارت د کلام غواړي څه غواړي صدارت د کلام یعنی صدارت د کلام دا غواړي چې دوی چې د کلمې په شروع کې راشم نو چې کله دا علم ته د دې مخکې رااله نو دا لګه په شروع د کلام کې رااله نو علم ته بیا عمل لګي پوه شو به باندې ها ځکه چې کدی عمل کوله کدی عالم تو او دی عالم تو عمل کوله نو بیا به د حرف نفي د پاره او حرف استفهام د پاره بس صدارت د کلام پاتې نشي پوه شو به باندې نو دا عالم تو بجولا جمله او ازيد عندك معمر دا بجولا جمله عالم تو بجولا جمله او ما زيد في الدار بجولا جمله عالم تو بجولا جمله او لزيد منطلقون بجولا جمله کدا ته عمل ولا ورکه نو بیا موږ نه شو کنه چې عالم تو فعل فاعل او زید عندك امر دا ټول به پورې متعلق نو جملې په شروع کې به همزه استفهام را نشي او حرف نفي برا نشي او دا چې کوم صدارت غواړي نه صدارت به دې ته ملاو نشي الګا پوه شوي صدر سيري ته وي سيري ته کوم چې دا مخامخ کنه اول وي هغه د پاکستان مشه ته صدر وي دا چې ټول خلکو نه مخ کوي نو دا څنګه دا صدارت د کلام غواړي الګا بلې باندې پوه شوي ومنها او د دې نه یو د دې خواصونه چې انها يجوز چې دا جائز دي ان يكون فاعلها ومفعولها ضميرين لشيء واحد چې دې فاعل او مفعول د دې یو دواړو ضمیرونه د یو سیس راځي شي دواړو ضمیرونه یو سیس راځي شي لکه مثال سره علمتني منطلقا وظننتك فاضلا پوه شو به باندې نو په دې صورت کې ګوره دا علمتني منطلقا ما خپل ځان چې تلونکو معلوم کو نو علمتو دا پرېږي ترکیب څنګه کوم عالم تو فعل فاعل دا تو بګي ضمیر دی او د تو نه مراد متکلم دی او نون وقایل یا ضمیر متکلم دی نو دا تو ضمیر د فاعل او یا ضمیر د منصوب د مفعول به دا ځانه یو کس راځي دي او ظننت کا فاضلا نو ظننت کا ایتا او کا دا فاعل او د مفعول دا ځانه چې یو کس ته راځي دي ظننت یعنی تخپل ځان فاضل ګمان وکړو خادم په فعل کې چې نه دا ته نشي کولای په فعل کې دا نشي کولای چې تر څو ضربتني او ضربتک د څه نشي ویلې او بریږي دا ویل شي وعلم بلی باندې پوښه انه قد يكون ظننت بمعنى اتهمت چې کله کله دا ظننت په معنی د اتهمت باندې راځي کله کله ظننت په معنی سره راځي اتهمت یعنی معنی ما تهمت ورکو او علمت په معنی د عرفت باندې راځي او رأيت په معنی د ابصرت باندې راځي نو رؤیت په دوه قسمه ده یو رؤیت قلبی او یو رؤیت بصری رؤیت قلبی په اصل سره لیدل او رؤیت قلبی په دا سره لیدل یو قلبی په اصل سره او بصری په سره مدلل او وجدت په معنی اصبت سره راځي نو فتنصب مفعولا واحدا فقط نو دا بیا یو مفعول دا نصب ورکي او یندا بدغه افعال قلوب بیانې فلا تكون اذن من افعال القلوب بدغه وخت بنا افعال قلوب بني افعال قلوب خدا الذي چې کله به د اصلاح معنی مونږ لګي کنه نو اتهمت په معنی باندې راشي علمت په معنی عرفت باندې راشي علمت یا رأيت په معنی ابصرت باندې راشي وجدت په معنی ابصرت باندې راشي نو بیا بدا افعال قلوب بني یعنی دوه مفعول د منسب نو ورکي لکه پوښتنه مې باندې نو نن سبق کې مونږه سلور خبره وکړلې یو مونږه دا خبره وکړه چې فعل په دوه قسمه لازم او متعدی دي ته وایي چې هغه معنی یو چې په فاعل باندې پوره کیږي مفعول د حاجت وي لازم دي ته وایي چې هغه معنی صرف په فاعل باندې پوره کیږي مفعول د حاجت وي ویمه خبره مونږه دا وکړه چې متعدی دا په درې قسمه باندې متعدی به یک مفعول متعدی به دو مفعول متعدی به سه مفعول متعدی به یک مفعول چې فعل متعدی وي یو مفعول ده متعدی به دو مفعول چې یو فعل دو مفعول ده متعدی چې دو مفعول ده متعدی دا بیا خالی دوه حال نه پدوو کې په یو باندې اکتفا جایز وي یا پدوو کې په اکتفا جایز دي قاعده سره چې کله دواړه مفعولونه مبتدا خبر وي نو په یو باندې په اکتفا جایز نه او دا په افعال قلوب کې وي او دغه چې کله دواړه مفعولونه مبتدا خبر نه وي نو په یو باندې په
کې به اکتفا جایز ده او دا به حالې چې کله د افعال قلوب نه علاوه او دریم دا دی چې با متعدی به سه مفعول چې یو فعل متعدی وي درې مفعول ده په درې مفعول ته متعدی وي دا و بابونه دي اعلم ارى انبا انبا اخبر خبر حدث په دې کې دا یو مفعول دا دویم مفعول چې دوه مفعول چې دی اخري په مفعول دا په منځله دی یو مفعول دي نو که حذف کې یا به اولنې حذف کې دوه پاتې کې یا به اخري دوه حذف کې یو پاتې کې پوه بیا بل خبره موږ لا وکړه چې افعال قلوب دا کم دي علمت رايت وجدت او حسبت ظننت خلت او زعمت دې دا افعال یقین او شک هم وي افعال یقین او شک ورته ځکه وي چې بری کې درې د یقین لپاره او درې د شک لپاره شي علمت رايت وجدت یقین لپاره ظننت حسبت او خلت دا چې نه دا شک لپاره او زعمت چې نه دا عام د ځوان لپاره راځي بیا موږ د دې لپاره سلور پنځه خبرې یو خبره دا وکړه چې په افعال قلوب کې فتوا کې په باندې اکتفا جایز نه ده نمبر 2 چې دوه مفعول دا غواړي نو کدا بهر عمل کې چې کله دا په ترتیب باندې معمولات د دې په ترتیب نه افعال قلوب یا په مینس کې راغلي یا په اخر کې راغلي نو عمل ورکول او نو ورکول باندې جایز دي دریم نمبر دا دی چې کله د دینه دا علمتو دا یعنی افعال قلوب دا حرف نفي حرف استفهام او د لام ابتدائي نه مخکې راشي نو بیا به دا لفظي تور باندې عمل نه کوي او دریم دا د سلورم نمبر چې بدی کې په افعال قلوب کې د فاعل او د مفعول باندې د میر یو مرجع ترنده کې دي شي او په فعل کې نشي کېږي او په دې افعالو کې د نور افعال معنی پرته کچره د افعال قلوب د نور فعلونو په معنی باندې راغل په هغه صورت کې بیا د مفعول افعال قلوب بنئ او دوه مفعول ته مناسب هم نه ور کوي په دې باندې پوه شئ